یو درخواست کومه چې د پلاران او میندې مو جدا کوئ. موږ د رور د رور نه جدایي لیدلې ده چې جدا کیږي، خو چې بچی وی پلار جدا کومه نو موږ وایو چې دی به کوم ځای ته جدا کوي. چې بچی د ځان نه جدا کوي نو دی به چرته ځي؟ نو مور او پلار مه جدا کوئ، دا یوه جدایي وله پوره ده چې مقبرو ته روان دي. بس وبه سي خخ پی کې روپس پشیتې ټول عمر به درته کور خوشې پروت خوشې مور به شي په خوشي کور، خو په ژوندانه دا کور مه خوشې کوه. بیا به خپی، بیا به ټول عمر له کور خوشې پروتي. بیا به وایي چې یو بوډا پلار مې وې، یوه بوډۍ مور مې وې، په کټ کې پرته وې او د سترګو نظرې کار کولې او دا جبه سنډېدلې چې ما ته سحر وایي کی زه بچیا الله دی روغ جوړ راوله، زه بچیا الله دی کامیاب کا. چې داسې یوه دعا راته کېدلې او دا یوه جبه راته سنډېدلې، بیا به دې پسې ارمان وکې دا کور به ګوټ په ګوټ کې، خو کور کې به دې بیا برکت نه وي. دا برکت د مور او پلار سره پروت دی، دا په خوشي کورونو کې نشته دی. مور او پلار مو جدا کوئ، مور او پلار ځان سره کور کې اوسوئ، دا ډیر لوی برکت دی ستا سره. دا چې دا ژبه تغړی که نه، او دا چې دا ژبه تغړی او دعا کوي نو دا تا دپاره ډیره لویه سرمایه ده.